سلام وخت په خیر خبرونه ته خراغلاست زه نن د پخانی ولسمشر حامد کرزی د دفتر پخانی رئیس عبدل کریم خرم کور ته راغلم او غواړم ترینه د پخانی حکومت یعنی د جمهوریت سقوط د نوی حکومت کار پیلیدو او همدارنګه نړۍ سره د دغه حکومت سیاسي تعامل د افغانستان پر وړاندې باندې د نړۍ لیدلوری د هیوادونو موخې د هیوادونو چلند په تړاو باندې بحث او خبرې وکړم چې دای له دغو پیښو څخه څه ډول رواتل لري. ډېره زیاته مننه کوم خرم صاحب چې وخت مو راکړی دی. بس په دې راپیل کو چې د جمهوریت د سقوط څخه د جمهوریت د سقوط په تړاو باندې بیلابیل روایتونه شتون لري. ځینې اشرف غنی او ټیم یې د دې عامل بولي چې جمهوریت سقوط وکړ او ځینې نور بیا امریکا باندې پړه وراچوي چې امریکا د دې لامل شوه جمهوریت سقوط وکړ. تاسو څه ډول وایئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه چون دا دواړه یو شی بولم، زه هم امریکا او هم ډاکټر اشرف غنی او د ده نږدې اطرافیان د دغه سقوط عامل بولم. څه ډول ځکه تاسې یعنی وایئ چې دوی دواړه نږدې ملګري ول امریکا او اشرف غنی؟ بله، یو د هغه خبرو نه چې ډېر په افتخار ډاکټر اشرف غنی یادول هغه دا و چې پخوانی ولسمشر د دنیا خصوصا د امریکا سره روابط خړوپړ کړي وو او د جوړ کړي او نښه یې هم د ده د کار د اول ورځې هغه اقدام و چې امنیتي قرارداد یې امضا کړ د امریکایانو سره، هغه څه چې د پخواني ولسمشر او د امریکایانو تر منځ یوه جنجالي مسله وه. او د ما برداشت چې کوم دی، ده د اول نه تر آخره پورې هر څه چې امریکایانو ترې غوښتل هغه یې په ډېرو جزئیاتو عملي کړي او د امریکا د نقشو په اساس باندې په مخ تللی. چون د ما په نظر باندې د امریکا نیت او پروګرامونه او استراتیژي د افغانستان په مورد کې داسې شی و چې هغه د افغانستان په خیر باندې نه و، نو نتیجه یې دا حالت شو. خو دلته یې مسله ده، ځینې بیا تاسو په باور چې تاسو لیدلوری درئ چې اشرف غني یعنی ملاتړی و د امریکا سره، ځینې وایي چې د خپل نږدې اطرافیان وایي چې امریکا دا یوازې پرېښود، افغانستان ته یې شا کړه، بالاخره له دې مخ وګرځوه او امارت اسلامي ته مخ ورتاو کړ، د دې لامل شو چې جمهوریت سقوط وکړ. اصلا هغه څه چې د ده ماموریت و او ده ته په نظر کې نیول شوی و هغه تر سره شول او بله مرحله همدا شی وه. او د امریکا د پخوانی د خارجه وزیر چې ډېر مشهور هم دی، د هغو خبر ده چې امریکا دوست نه لري، امریکا ګټې لري. نو دا هغه څه چې امریکایانو ورته وویل د هغه وکړل او بالاخره د ده هغه ماموریت ختم شوی و. په هغه مرحله د اشرف غنی ماموریت څه و؟ د ده ماموریت امریکا ته رسماً اډې ورکول، د پاکستان ته نفوذ ورکول په افغانستان کې، د افغانستان دولتي ادارې او هغه نظام چې جوړ شوی و هغه د منځه وړل، درې واړه قواوې هغه مسخره کول او فساد خپرول، اخلاقی و مالی و ټول فسادونه، او فقر منځته راوړل، او د تعلیم او د سواد کچه ټیټول، د ده یو د اقداماتو نه هغه و چې لس میلیونه ډالر چې پخوانی حکومت هر کال محصلینو ته ورکول چې خارج ته ولاړ شي سکالرشیپونه باندې هغوی د تحصیل زمینه ورته برابره شي، هغه یې په دغه بهانه چې نور دغو ته بودیجه نشته هغه یې د منځه یوړل او نور هم دغسې اقدامات وکړل. او فقر د ده په وخت کې اصلا منځته راغی. خو د یو خبره په هغه وخت کې چې دی په وخت کې و هر کله به ویلې دی د پاکستان د منځوي کېدو خواته پاکستان به و، ځکه هغه نه غوښتل ده چې نور پاکستان افغانستان کې د پر خبره لاسونه وکړي.
د نظام د د پر خبره چې نظام د پاک لپاره د کارونه تر سره کول حتی د پر خبره او د نګدي اطرافیانو پر خبره چې همدا د لامل کې دلته د سولې خان کړي د خلک پر خبره د دوی پر خبره چې حکومت ولې په برخه کې ډیر کارونه وکړل د فساد سره د جدي مبارزې خبرې هر کله کولې اول د پاکستان په مورد کې تاسو په هغه وایلو کې ولیدل چې هغه سند افشا شو بیا د معاون د امنیت ملي په هغو باندې برطرف کړو په دوی چې د ویل چې دا سند تا افشا کړو چې دا احسای سره یې توافقات کړي وو چې په هغو کې مختلف موارد وو د هغو په اساس باندې حتی د احسای مستنطقین راغلل د امنیت ملي نظارتخانه کې د افغانستان د خانه بندي شوي خلکو نه استنتاق او تحقیقات وکړل او هغه سند تاسو ولیدل هغه مطبوعاتو ته ووت د امضاګانو سره مطبوعاتو ته ووت بل د پاکستان د لوی درستیز دفتر ته من حیث رئیس جمهور د افغانستان دی د پاکستان د لوی درستیز دفتر ته ولاړ چې بې سابقه کار و او بالاخره تنها پټ په تیاره کې ولاړ او په چکلاله کې د جنرال باجوا سره په تیاره کې ملاقات وکړ او اوس حکومت چې دی فعلي د دوی چارواکو په وار وار ویلي چې د اغزنتار او د ډیورند مربوط نور مسایل چې دي دا توافقات ده کړي او تاسو ولیدل کله چې عمران خان تورخم ته راغی او هلته یې د بارډر لوحه بنده کړې وه یعنی چې دا سرحد دی د خپل وزیران او والی د ننګرار ور ولېږه حتی د غوښتل په خپله ولاړ شي بیا د موږ سفیر په اسلام آباد کې چې و هغو سخت ممانعت کړی و ویلي وو چې دا صحیح کار نه دی نو دا د پاکستان په ارتباط دی د کارنامې د حکومتداری په ارتباط څوک چې د ده سره یې فکری اختلاف درلود حتی سناتور لکه یو مامور غوندې ده برطرف کړل او د سنا نه یې وایستل هغه څوک چې د ده خوښ نه و او ریاست د سنا ته یې ځان کاندید کړ هغه یې د سنا نه وایستل د قضایه قوې په مورد کې د قاضي و قضا ته اوامر صادر اول او ادارات زیاتره برخی راور متمرکز کړل په ارک کې خصوصا قراردادونه او دغه برخی او د فساد سره د مبارزې د شورا ریاست یې په خپله په غاړه واخیست یعنی هم د فساد منابع خپل کنترول کې راوستلې هم د فساد سره د مبارزې ارګانونه تر خپل کنترول لاندې راوستل دا د ده هغه شخصي خصوصي د دریو څلورو نفرو جمهوریت و چې ده چلوله د ستاسو په باور اشرف غني څه ډول څیره ده زه فکر کوم چې په افغانستان کې په تاریخ کې ښه خلک هم تیر شوي بد خلک هم تیر شوي دا قضاوت به څومره چې وخت تیریږي په بهتر شکل به یې تاریخ وکولی شي خو د ما د نظره بعد از سیره د سول مذاکرات په وړاندې ویل کېدل خنډونه ډېر ول ستاسو له نظره او د سولې په خبرو کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي دفتر ته هم ورته د خلیلزاد د لیدنو کې هم کېناستلی اصلي خنډ څه و اصلي خنډ ډاکټر صاحب اشرف غني و او د ما شخصا برداشت دغه و چې د امریکا د اداره د یوې برخې د ملاتړ نه هم دی برخورداره او د سولې پروسه ډېره اوږده کول او بالاخره یې تخریبول دا متاسفانه د ده کارنامه وه او چې نتیجه یې ډېره خرابه وه خدا بار کله ویلې چې د سولې لپاره حتی حاضر دی خپل سر قربانی نو د خدا هم ویلی چې زه امان الله خان غوندې نه یم چې مملکت پرېږدم او وتښتم او بالاخره وتښتید د تښتې په تړاو باندې څه باور لیدلور د تښتې په تړاو باندې هم زه فکر کوم چې دا هغه آخرین میخ و چې د جمهوریت په تابوت باندې د ټک ویل
په دغه خاطر چې هم د طالبانو تحریک منتظر و چې یو لوړ رتبه هیات ورته ورشي د کابل نه، او هم دلته هغه کسان چې باید په دغه هیات کې تللی وای، او د دغه امیدونه او هیلې یو درست انتقال چې باید شوی وای د هغو امکاناتیې د منځه یوړل. د همدغه د وجې نه نن افغانستان مختلفو تحریمونو لاندې واقع دی، او د رسمیت پیژندلو نه پیژندلو سوال مطرح دی، او بس کوم پکې مشکلات سره مخامخ دی. ویل کېږي چې یو سل او نه شپېته میلیون ډالر سره افغانستان لاړه، فکر کوئ؟ په دقیق مبلغ باندې زه نه پوهېږم، دا د تک د ورځې پیسې دومره مهمې نه دي. د په دغومره کلونو کې د افغانستان نه پیسې هغه په عامه اصطلاح باندې چلولی دي بیرون ته، او ده او اطرافیانه، او خو د یو شي زه شخصا شاهد یم چې زه د پخواني ولسمشر سره هغلته ناست وم چې کور یې دی د ارګ ته څنګ، او ماسپښین مسؤولین د ارګ نه راغلل، او د هغو نه یې وغوښتل وی چې مو خبر نه و تر هغه وخته وی چې ډاکټر صاحب اشرف غني وتښتید، په تیارو کې وتښتید، او یو څه پیسې هلته پاتې دي. بعضې خلک د ارګ مختلف کارکوونکي، زیاتره شاید نظامي برخې، هغه وروسته چې پوه شول چې په دغه بکسونو کې چې هغلته په موټرو کې هم وو غیر د هغو نه وو، په دوی چې دوی تیارې ډېرې درندې کړې وې، ډېر تیل یې پکې اچولي وو، بعضې شیان پاتې شوي وو، نو ډېر وروسته وی چې ورته متوجه شول چې په دغه کې پیسې دي، دا باعث د کشمکش د دغه ځوانانو تر منځ نه شي. دا د هغوی خبر وه چې زه په خپله هلته حاضر وم چې دوی راغلل او دا خبرې وکړه، او په تشویش کې وو چې ارګ به سرپرسته پاتې دی. یعنی پیسې په موټرو کې وې؟ پیسې هم په موټرو کې وې، هم په بعضې بکسونه هغلته پاتې وو. جمهوریت درې نفره وو یا درې کسیز جمهوریت ورته ویل کېده، آیا د رښتیا هم درې کسیزه وو؟ یا درې یا څلور، خو مقصد د لاس د ګوتو د شمېر نه واکداران نه زیاتېدل. زه چې څومره مسایلو سره په تماس کې وم همدغسې وو. او بالاخره جمهوریت سقوط شو او سیاسي بدلون څخه وروسته اسلامي امارات راغی، د اته میاشتې تیریږي، څه ډول ارزوې د دوی دا کړنې؟ دوی چې راغلل اول خو زه بیا هغه خپله مخکینۍ خبر تکرار کړم چې دغه فقر داسې نه و چې نن ډاکټر اشرف غني ولاړ شي او سبا ته فقر حاکم شي. دغه فقر په تدریج باندې پخوانی حکومت راوست، وروسته چون د سولې د پروسې په نتیجه کې انتقال د قدرت نه و شوی، دا زمینه سازی دغه ته وشوه چې بندیزونه او تعذیرات او دا مسائل وضع شي، او دغه هم د افغانستان بانکي سیستم فلج کړه، او فقر یې نور هم تشدید کړه. یوه برخه د دغه فقر ده، بل د حکومتدارۍ مختلف برخې دي. چون دغه حالت غیر عادی حالت و، یو نرمال و معمولی و عادی انتقال د قدرت نه و شوی، نو هر څه غیر نرمال و غیر عادی دی، او وضعیت متاسفانه ښه نه دی. په کومو برخو کې کامیاب ول دغه اتو میاشتو کې نوی حکومت ولی؟ یو شی چې ډیر د پام وړ دی، مهم دی،
او د موږ نسل خصوصا د دغه په قدر زیات پیږي. هغه چې په کابل کې قتل و قتال و چور و چپاول و نشول، پا نور و ستر و خارون و که و نشول، او دا اغا یو دیر مهم تکای و چه اغا آرامی حفظ شوا، او دیر ستر تغییر منستر آغی مگر پا یو آرام فضا کی، دا یو دیر ستر مثبت تکای و. د دې راپورونه هم خپاره شول چې له لوږې څخه خلکو خپل اولادونه خرڅ کړل. په ځینې مواردو کې د راپورونو پر بنسټ چې د څه د بدن غړي خلکو خرڅ کړل. آیا تر همدې کچې فقر په افغانستان کې حاکم دی چې تر دې کچې کارونه وسي، او که چیرې ووسي اصلي مقصر یې څوک دی؟ فقر خو واقعیت دا دی چې فقر بیخي ډېر دی، او زه فکر کوم چې ورځ تر بلې هم زیاتیږي. او دا چې خلکو اولادونه او د بدن غړي خرڅ کړي وي، زه معلومات نه لرم. د یوې اندازې پکې شک هم لرم چې دا کار شوی وي، خو په هغو مورد کې اظهار نظر نشم کولی. اما دا چې فقر موجود دی، دا خو ټول د سر په سترګو یې ویني. او تاسې یو شی یا وګورئ، مطالعه یې کړئ، پسې پلټنه وکړئ. 2001 کال نر په دغه خوا چې موقته اداره جوړه شوه، بیا انتقالي وه او بیا نور بیا انتخابات وشول، زیاتره کنفرانسونه چې کېدل د افغانستان د بازسازۍ بیا رغونې په نامه باندې د افغانستان سره کومکونه کېدل. د ډاکټر صاحب اشرف غنی د حکومت خصوصا په وروستیو څو کالونو کې، تاسې وګورئ کنفرانسونه چې کېږي د بشري مرستو نوم اخیستل کېږي. یعنی افغانستان گداییگر کول د بشري مرستو دپاره، یعنی دا چې خلک صرف ماړه وساتل شي چې ژوندي پاتې شي، نه دا چې بیا رغونه وشي او آبادي وشي. د دغه پیسو د پاره د گدایی درجه ته د ډاکټر صاحب اشرف غنی حکومت ورسول، او بالاخره د پخپله هم په ډیر افتخار خو نه، خو په عجیب لهجه باندې وویل چې د افغانستان 2% خلک د فقر ته کرښې ټیټ ژوند لري. کابینه ټولګډونه ده، ځکه ډېری خبرې په کابینه باندې کېږي، په اوسنۍ کابینه سرپرسته کابینه نه ټولګډونه نه ده. اما البته دا د ټولګډونه او ټول شموله د دغه تعریفونه هم مختلف دي. هر څوک لکه چې وایي المعنا فی بطن شاعر، هر څوک په خپله ځان ته ورته یو تعبیر و تعریف لري، خو د ما په نظر باندې نه ده. تاسو ټولګډونه څه ډول تفسیروئ؟ زه ټولګډونه هغه ته وایم چې د یوې دغه ټول نظام د یوې سیاسي پروسې په نتیجه کې وي، او د خلکو اشتراک وي پکې. د ما په نظر باندې قومي ویش ټول شموله نه بلل کېږي، هغه غلط ویش دی. د احزابو ترمنځ ویش د ما په نظر هغه درست نه دی، ټول شموله نه دی. یا د مختلف و با نفوذ اشخاصو ترمنځ ویش هغه د ټول شموله معنا نه لري، هغه درست نه دی. د ما په نظر باندې اول باید خلک د خپل نظام په انتخاب کې سهم ولري، بیا د هغو نه چې کوم حکومت و کابینه وزي هغو ته سړی ټول شموله ویل کېدای شي، لکه دنیا کې چې معمول دي. ستاسو بحث ټاکنې دی، افغانان بیا له ټاکنو څخه هم ښه تجربه نه لري. موږ 2 لسیزې جمهوریت کې چې ستاسو دوره کې هم ول، د پخواني ولسمشر حامد کرزي او له هغې څخه وروسته دوره کې د اشرف غني په وخت کې هم ټاکنې وشوې. ټاکنو ډېری خبرې له ځانه سره درلودې، له فساد څخه نیولې او د خلکو تر روایتونو پورې. آیا بیا هم ټاکنې د حل لار ده؟ نه خو سم، اول خو دغه انتخابات د موږ و تاسې
په دغه ورستی شل کالن دوه ویشت کالن مزل کې انتخابات په تدریج خراب شول او د ما تجربه چې په حکومت کې وم دغه ده چې هغه د بهرنۍ مداخلې په نتیجه کې خراب شول او بیا انتخابات خطر سره شي فاسد او خراب انتخابات دی نه تر سره کیږي څنګه افغانان باور وکړي په نو افغانان خو اصلا داسې نه دي چې افغانان ذاتن فاسد خلک دي افغانان تر ډېرو خلکو په دنیا کې افغانان صادق او پاک او ښه خلک دي نه یعنی موږ همدا خرم صاحب چې افغانان په ټاکنو باندې باور بایللی ځکه چې د ټاکنو کې چې ګډون کړی بالاخره فیصلې فساد پیسې اخیستل د نورو پریکړې نیول سوي دي څنګه اوس بیا په انتخابات باور وکړي اوس یو حاکمیت موږ لرو که نه لرو دا حاکمیت ځان ته پاک او صادق ویي که نه ویي خو دغه دی ښه انتخابات وکړي خلک د ښو انتخاباتو د بد انتخاباتو تشخیص کولی شي یعنی اوس فضا انتخابات ته برابره ده نو خو چې امنیت هم وي او وضعیت هم ښه وي که دغه اوس نه وي خیر آینده کالونه کې کیدای شي اما اوس هم داسې طریقې پیدا کیدای شي چې هغه د خلکو شمولیت او ګډون پکې تضمین کولی شي خرم چې د ټاکنو لپاره بودیجه یعنې اوس مهال شته ځکه ټاکنې خو ډېری لګښت لري او البته انتخابات دوغمره لګښت چې په دغه تیرو کالونو کې شوی دوغمره یې نه لري په دوی چې موږ په شاهي دوره کې هم انتخابات کړي ډېر ارزانه و د دنیا په نورو مملکتو کې انتخابات کیږي ډېر ارزانه تمامیږي موږ د حکومت په وخت کې یو وار یوه مقایسه وشوه د موږ د انتخاباتو د هندوستان د هر نفر په سر چې مصرف راتللو د انتخاباتو د هندوستان ډېر ټیټ و نسبت افغانستان ته هغه هم زیاتر مصارف په څه شي باندې کېدل هغه د یو این دی پی د خارجي کارکوونکو په مصارفو باندې هغه چې کاغذونه د انتخاباتو او نور مواد یې د الف نه تر یا ټول د خارج نه راوړل کېدل چاپ یې په خارج کې کېدل او د یو نام د خلکو مصارف وو او دلته غټ غټ ماشونه ورکول کېدل ټول په دغه باندې دا مصارف کېدل تاسو ویل له انتخاباتو پرته نور سیاسي لارې هم شته کومې دي هغه په افغانستان کې څه شی چې رواج دي معمول دي تاریخي سابقه لري چې د لویې جرګې په نوم دي یعنی فکر کوي لویه جرګه به ترسره شي هغه یعنی هم د موږ په انانه او په سیاسي تاریخ کې یو مهم ځای لري لویه جرګه او هم د خلکو ګډون تضمینوي مننه اوس هم لنډه ده ما بیرته راګرځو بیا هم ښه راغلاست یو بله مسله تاسو د لویې جرګې وکړله خرم صاحب نظام ملي مشروعیت اوس مهال لري زه فکر کړم دا یو استراری حالت و یو څوک چې دلته ارګ په ارګ کې ناست و او حاکم و هغه یوه خلا منځته راوړه هغه وتښتید او تاسې به د هغه ورځې شاهد وی د پنځلسم د اګست چې د طالبانو تحریک اول یوه اعلامیه ورکړه چې موږ نه داخلیږو کابل ته ټول نظامیان د خپل ځایونه وساتي ګډوډي و دسپاچگی د نه کړي منځته نه راځي او بالاخره چې وضعیت خراب شو و مطلق خلا منځته راغله تر د امنیتي و دفاعي برخې تر مسؤلینو پورې ټول وتښتېدل رئیس جمهور پسې دوی هم د فرار لار ونیوله نو بیا دوهمه اعلامیه د طالبانو د خوانه صادره شوه چې اوس د ګډوډۍ د مخنیوي دپاره موږ داخلیږو دغه ټول یو اضطراري حالت دی یعنی موږ د اضطرار په حالت کې د نوی نظام منځته راغی
یعنی مشروعیت په تړاو باندې زه یعنی د مشروعیت خبر تاسو یو هغه سیاسي مشروعیت دی چې د موږ تاسو مطلب هغه دی سیاسي مشروعیت دا چې په خپله د یو مملکت خلکو یو نظام منلی وي او د دنیا خلکو منلی وي په همدغو خاطر ویم چې یا انتخابات یا لویه جرګه باید په داخل کې وشي او په بیرون کې که د تاسې منظور دغه وي چې چا په رسمیت نه دی پیژندلی خو نه یې دی پیژندلی که دا د مشروعیت نړیوال مشروعیت باندې غواړم بحث وکړم فکر کوئ اوس مهال کوم وضعیت چې په ټولنه کې حاکم دی موږ کوم لوري ته بیایي ښه لوري ته د ډیرو اساسي اصلاحات او تغییرات و ضرورت شته زه فکر کوم چې موږ نور د انقلابونو او د مصالحانه تغییر نه باید غوښتونکي واوسو نه یې افغانستان زور او حوصله لري زه فکر کوم چې خلاګانې نیمګړتیاوې دا ټولې موجودې دي چې د اول نه چې موږ تاسو شروع وکړه په فقر باندې خبر وکړه د هغو نه نیولې تر نورو برخو پورې دغه ټول باید لاس را ورکړو او د اصلاحاتو او د سیاسي طریق نه دغه ته د حل لار پیدا کړو او اصلاح یې کړو او جوړ یې کړو یعنی هغه څه چې زه پخپله په خپل ژوند کې مې په وار وار لیدلی مصالحانه تغییرات او انقلابونه او در بدرۍ د نظامونو نه پاتې کېدل او دا نور افغانستان د دغه شي وس او توان او حوصله او زور نه لري موږ باید هم مو دغه تجربه د سابق نه اخیستی وي او هم هغه بد نتایج چې ورکړل په گذشته کې دا باید باعث شي چې هغه شی ونه غواړو خو اصلاح وغواړو اصلاح د سیاسي لارو چارو نه او اصلاح د اصلاحي اقداماتو د طریق نه په همدغو خاطر ما د لویې جرګې خبر وکړه په همدغو خاطر ما د تغییرات او د اصلاحاتو خبر وکړه هم د حکومت په طرف کې هم غیر حکومت چې څوک دي او حتی هغه چې ځان مخالفین حتی تر مصالحانه اقدام پورې مخالفین بولی ټول باید دغه فکر افغانستان په یو قانوني تشکیل دی زه خبر نه یم چې قانون منظور د تاسو اساسي قانون دی زه خبر نه یم چې اوس کوم اساسي قانون نافذ دی زمن حیث یو وګړی د افغانستان زه نه پیږم په دوی چې په بعضې مواردو کې وینم چې پخوانی قانون حاکم دی په دوی چې هغه قانون نه بیا چې نورو قوانینو منشأ اخیستی په ډیرو مواردو کې هغه قوانین نافذ دي په بعضې مواردو کې نه دي یعنی زه من حیث یو عادي افغان نه پیږم چې اوس په کوم حالت کې یم تاسم یو د هیواد له مطرح څخه روز خیاستی او د سیاسي تاول څخه وروسته سیاسي چیرې له هیواد څخه بهر لاړې فکر کوي ولې لاړې دلایل به مختلف وو زه په دغه پیغام چې زه ولې ولاړ نشوم دا چې وګوي ولې ولاړ دا به د دوی نه پوښتنه وکړي خو زه فکر کړم چې خو نه شول چې ولاړ فکر مو کاوه چې کچېره پات شي افغانستان کې وجل کیږي او دا فکر میکوله او دا په دغه خاطر نه چې تحریک د طالبان او یو قوت دی هغوی به راشي او دا ما به ووژني دا نه په دغه چې یو د سردرګمۍ او ګډوډۍ حالت پیشبینی کېدله چې هر څوک بیا هر څه کولی شي دا نو نه معلومیږي چې څوک دي چې څه کړي نو په دغه خاطر یو مبهم او سردرګم حالت ته منتظر وو د حکومت له لوري د سیاسي
مخالفینو د پخلاین یا بیرته رابللو لپاره کمیسیون ټاکل شوی، څه ډول کار دی؟ زه تر کومه ځایه چې خبر یم عملا هغو کمیسیون خپل کار نه دی شروع کړی. دا ښه کار دی او د کمیسیون ټاکل هم ډېر ښه کار دی، ښه خلک هم پکې دي. خو د کمیسیون تر څنګ اقدامات باید دلته داسې وشي چې خلکو ته ډاډ پیدا شي. زه فکر کوم ډېر خلک به وغواړي چې راشي بیرته خپل وطن ته. دغه اقدامات باید داسې وي چې هغوی پرې ډاډه شي. او دا کمیسیون هم ښه کار دی، دا ډېر ښه کار دی. تاسو په هېواد کې یاستئ، ډاډمن یئ؟ زه ترجیح ورکوم چې دلته وم، یعنې د خارج کوم ډاډ چې بعضې یې په تلاش کې دي او هغه ورته د څه شي په لټه کې دي. زه تر هغو نه دا په وطن کې د دغه ډاډ چې لرم دا پرې بهتر بولم. که په ګاونډیانو باندې بحث وکړو، په وروستي مورد کې پاکستان د افغانستان حریم نقض کړ او بمباری وکړې، افغانانو ته مرګ شوبله وړوله، ولې پاکستان دا ډول کار کوي؟ خو عوامل یې ډېر مختلف دي. ما د پخوا نه دا نظر درلود چې د افغانستان په تخریب کې د پاکستان او د امریکا لاس یو دی. اوس به مو بحث بلې خواته ولاړ شي، زه اوس هم په هماغه نظر باندې یم. او بل په جریان د دغومره کالونو کې افغانستان ډېر ضعیف شو، او یو د هغه مسایلو نه چې زه فکر کوم د ډاکټر اشرف غنی حکومت وکړل او د افغانستان سره جفا وه، دغه و د ده د حکومت په اوایلو کې د میونیخ امنیتي کانفرانس و او ډېر اوایل و، دی هغلته ولاړ او د اول وار دپاره ده اعلان وکړه چې افغانستان کې 22 تروریستي ډلې موجودې دي. حال دا چې تر هغو مخکې د افغانستان د دولت روایت څه شی و؟ د افغانستان د دولت روایت دغه و چې د تروریزم پالنه او روزنه او ځای ورته ورکول د پاکستان کړي. د اول وار دپاره ده اعلان وکړه چې افغانستان د تروریزم مرکز دی او 22 ډلې دي. پاکستان چې اوس دغه حمله کړې نو دا یې په دغه بهانه باندې کړې چې دلته ټي ټي پي دی او دلته یې مراکز دي او موږ هغه بمباري کړي. نو د دغه شي هغه منفي کریډیټ یې که وبولو هم ډاکټر صاحب اشرف غنی ته ورګرځي. نو د هوایي حریم نقص کېدل لپاره باید لاس پکار شوی، ځکه دلته ډیپلوماتیک چینلونه هم شته چې باید رامخته شوی وی. هغه به حکومت به خپل کار کړی وي. ما د حکومتي زیاتو چارواکو نه په دغه مورد کې اظهارات واورېدل. بغیر د اظهاراتو نه موږ دغه تمه لرو چې دوی په دغه مسله کې ډېر زیات حساس واوسي. او راکټونه او توپونه یې پخوا هم ویشتل د افغانستان د ډیورن په دغه طرف باندې پاکستانیانو، او د تیارې په واسطه بمباري اول وار دی. او حکومت باید په دغه کې ډېر حساس واوسي او داسې څه وکړي چې بیا دا مسله تکرار نشي. پاکستان هر کله افغانستان سره د ورورولۍ خبرې کړې دي، د پاکستان په سیاست باندې شک لري؟ او زه ډېر داسې شاهد یم چې کله چې موږ په حکومت کې وو صادقانه کوششونه وشول چې روابط ښه شي د پاکستان سره، خو په یو ډول یې مخنیوی کېدله. د چا لخوا؟ کوم برداشت چې د ما دی هم د امریکایانو د خوانه کېدله او هم د بعض حاکم حلقات په پاکستان کې د هغو د خوانه ممانعت کېدله. یعنی پاکستان صادق نه دی؟ په پاکستان کې به داسې خلک وي چې هغه به ښه روابط غواړي، صادق به وي، خو داسې خلک زه فکر کوم پکې حاکم دي چې هغه نه غواړي چې دا روابط ښه وي.
د ایران پر وړاندې باندې په وروستي مورد کې هلته هم افغان کډوال وځورول شول. فکر کوي ولې دې ګاونډي هېوادونه د افغانستان سره داسې چلند کوي؟ موږ داسې یو مملکت یو چې ګاونډیان مو ډېر دي، او هر هغه مملکت په اروپا کې دوه نړیوال جنګونه وشول، او بعضې مورخین او عالمان یې علت دغه بولي چې ډېر مملکتونه په یوه وړه جغرافیه کې سره ټول شوي وو او ډېر همسایګان وو سره. موږ شپږ همسایګان دي او دا طبعا مشکلات زیږوي. خو د ایران په د وروستیو مشکلاتو چې تاسې وویل، اول د خپل مخکینۍ هغه خبرې په ادامه، موږ په تیرو دورو کې هم د همسایګانو نه مشکلات لیدلي، خو دغه وروستۍ مسله چې ده چې افغانان چې اوس په زیات تعداد متاسفانه تللي دي ایران ته، قانونی و غیر قانونی طریقو باندې تللي، دا هغه برخه واقعي به هم ځورول شوي وي چې هم د افغانستان حکومت هم د ایران باید ډېر ورته متوجه وي چې دا تکرار نشي. خو زیاته برخه یې ما ته داسې یو کمپاین ښکاره شو چې په ټولنیزو رسنیو کې چلېدله. ایرانی چارواکي وایي چې دا توطیه وه، او زه فکر کوم چې د دو ملتونو دو مملکتونو روابط خرابول یې منظور و. یو بل کړکېچ لکه یو بل جنجال لکه هلته په یوکران کې چې پیدا دی، دغه ته ورته یو شی منځته راوړل و، په دوی چې هغه طریقه یې داسې وه لکه یو سیستماتیک کمپاین چې روان وي. افغانستان ښه دوستان لري؟ د افغانستان بهترین دوست خپل قوت دی. تر هغه وخته چې افغانستان ضعیف وي دوست به ونه لري، زه فکر نه کوم. په دوی چې د هغه وخت نه چې په تاریخ د انسانانو کې یو څه شی چې موږ دولت ملت بولو چې اوس دنیا په مغو ویشل شوی، چې هغه موجوده وي، هر دولت خپل ملي ګټې تعقیبوي. نو په دغه فضا کې چې لږ څه ځنګلي فضا بلل کیږي، په دغه کې هغه څوک چې ضعیف وي تر پښو لاندې کیږي، چې قوي وي هغه ځان هم ساتي او پرمختګ هم کړي. افغانستان باید په خارجي دوست او نه دوست باندې حساب ونه کړي. افغانستان باید د ځان په قوي کولو باندې حساب وکړي، او د ژیوپولیتیک لحاظه هغه اشتباه چې د سردار داود خان په کودتا سره وشوه، بیا د ثور په کودتا سره وشوه، چې هغه تعادل د منځه ولاړ چې موجود و، دغه د جغرافیایي موقعیت د افغانستان هم باید په نظر کې ونیول شي، بیا د قوي کېدلو زمینه یې جوړیږي. خو که افغانستان کې داسې څوک حاکم وي چې د افغانستان جغرافیایي موقعیت او ضرورتونه هغه د نظر او غورځوي او خیالي سیاست په مخ بوزي، نتیجه یې دغه شی کیږي چې د ثور کودتا مخته راوړه. د نړۍ سره د سیاسي تعامل او د رسمیت پېژندنې بحث کې مطرح کړو، ولې افغانستان تر اوسه پورې په رسمیت نه دی پېژندل شوی؟ زه د یو شي نه خوف لرم چې دا رسمیت پیژندل خو ډیر مربوط په امریکا او غربي نړۍ باندې کیږي. یعنی د هغوی رسمیت پیژندل او نه پیژندل دا ډیر مهم دی. که هغوی شروع په دغه باندې وکړي، بیا د دنیا نور مملکتونه تر همسایګانو پورې بیا دا تعقیبوي. او د ما خوف څه شی دی؟ د ما خوف دغه دی چې همدغه غربي نړۍ دا شاید چې خدای دې وکړي چې داسې نه وي، او د ما خوف دا دی دوی به غواړي چې افغانستان یو بې حکومته او بې دولته جغرافیه وي. د دغه په خاطر یو سوله ییز انتقال ته موقع ورنکړه،
د دغه په خاطر یو داسې انتقال منځته راوړ چې هغه د یوې پروسې په نتیجه کې نه وي او همدغه شی اوس بهانه ګرځوي رسمیت نه پیژندلو ته تر څو چې افغانستان در یاته میاشتې شوې تقریبا یو کال دی همدغسې یوه جغرافیه وي یوه خاوره وي چې د دنیا سره تعامل نه وي او په رسمیت پیژندل شوی نه وي او نه یې سیاست او نه یې اقتصاد هیڅ شی نه کار وکړي او نه وده وکړي خو د غربي نړۍ او د امریکا نه پرته نور هیوادونه هم شته روسیه چین افغانستان سره نږدې اړیکې لري د رسمیت پیژندنې لپاره دوی تر اوسه کار نه دی کړی هغه چې په هغو حد کې د سیمې د مملکتو سره د فعلي حکومت دومره د اعتماد فضا جوړه شي چې هغوی ټول هم بیا هم نظره وي او ټول بیا دا تصمیم ونیسي که هغه حالت منځته راشي دا ممکن دی خو هغه خو لږ سخت دی چې منځته راشي چې دغومره اعتماد منځته راشي زه په همدغو خاطر دا د ایران سره د کوم مشکل چې جوړ شوی و زه په همدغو هم په دو خاطر هم دا شک لرم په دو چې دا خو اعتماد باید دغومره حد کې جوړ شي چې د سیمې مملکتونه بغیر د غربي دنیا نه تصمیم ونیسي چې موږ د افغانستان فعلي حکومت په رسمیت پیژنو خو دغسې پیښې چې کیږي چې نه تنها د حکومتونو بلکې د ملتونو ترمنځ بیا نفرتونه پیدا شي نو دغه د اعتماد هغه فضا بیا منځته نه رسي د روسیه او چین په سیاستونو باندې شک لرئ نه زه شک نه لرم خو وروستۍ غونډه د روسیه په شمول د افغانستان د همسایګانو په بیجنګ کې وشوه او د هغو نه کوم داسې ملموسه نتیجه موږ ونه لیده چې بیرون وتلی وي نو شک پی نه لرم اما څه خاص څه خصوصا د دغه غونډې نه چې دغه ټول همسایګان او د سیمې مملکتونه پکې ټول شوي وو چې انتظار درلود د افغانستان خلکو دست سطح ونه وتل له هغې څخه رابهر بحث او نامنه یې ته یوسو په وروستۍ کې د دې شاهدان هم وو چې خونړۍ بریدونه وشول دا د چا کار بولئ داعش په واقعیت افغانستان ته یو تهدید دی زه فکر کوم چې دا بریدونه خو وشول هغه خو یو واقعیت و موږ تاسې ولیدل متاسفانه ډېر قربانۍ پکې وې او خلکو شهادتونه و زخمی کېدل او د دو ټولو شاهدانو و یعنی دا پیښې خو واقعي وې اما داعش واقعي دی که نه دی دا یوه خبر ده زه فکر کوم چې یاد داعش بنم یا په بل هر نوم څوک دي چې غواړي دغه نامنی منځته راوړي او په عین زمان کې هماغه رسمیت نه پیژندل تعذیرات مشکلات فشارونه دا هم د مغو جز دي دا حتی بریدونه یعنی د خلکو د هیوادونو لخوا شوي دا داسې پیښې او شیان تر څو چې تر شا یې هیوادونه نه وي دا مشکل دی چې وشي یو بله مسله په د جبهې مقاومت په نوم باندې چې اوسمهال بحث او خبرې کیږي څه ډول یادوئ آیا د جبهې مقاومت یا د مقاومت په نوم باندې ډله به وکولی سي کومه خبره چې دوی په مورد باندې کیږي هغه دې ترسره کړي یعنې د دې نظام په وړاندې ودرېږي دا چې کولی شي نه شي کولی دا خو جدا بحث دی زه وایم دا باید ونه شي او دا د دوه طرفه مسئولیت دی دا بیرته هماغه خپلو اولو خبرو ته رسم د حکومت مسئولیت دی چې هم اصلاحات راولي هم اعتماد خلکو جلب کړي هم مختلف خلک د افغانستان دخیل کړي په حکومت داره او په تصمیم گیره او په سرنوشت په تعینولو کې او هم مخالف طرف چې د مصالحانه مخالفت غخ وخت نا وخت پورته کوي هم د هغوی مسئولیت لکه ما چې مخکې وویل نور موږ د مصالحانه مخالفتونو وس و توان افغانستان نلری دا باید ونه شي
که موږ افغانستان غواړو او زړه مو په افغانستان او په دغه ملت درد کړي، موږ باید د غیر مسلحانه طریق نه او د خبرو د طریق نه دا خپل نظریات هم مطرح کړو او هم غوښتنې چې لرو کوشش وکړو چې هغو ته ورسیږو، هغه خپلو خواستو ته. خو په بهر کې ناست ځینې سیاسي رهبرانو په تړاو باندې هم راپورونه خپاره شو، هغه دا دی چې غواړي د جمهوریت د دفاع لپاره یو شورا رامنځته کړي. آیا له هېواده بهر دغه شورا جوړېدل ښه کار دی؟ زه فکر کوم د هغوی دپاره ضرور ده چې راشي دلته، د حکومت دپاره ضرور ده چې هغوی ته زمینه سازی وکړي چې راشي. یو سیاسی رقابت، یو سیاسی رقابت و مقابله وي، نه نظامي. او په بهر کې دا کارونه تر اوسه د افغانستان په ګټه موږ کومه نښه نه لرو چې ترسره شوي وي، چې خارج کې خلک ناست وي او کار وکړي او هغه د دلته د دغه ملت په ګټه تمام شي. خلیلزاد د افغانستان د سولې ماموریت پر غاړه درلودل او کله چې سیاسي تحول راغی له خپل ماموریت څخه هم شاته شو، یعنی لرې کړل شو. څه ډول څیره ده؟ د افغانستان په خیر څیره وه؟ دا خو مختلفو دورو کې د افغانستان په تاریخ کې نقش درلودلی. په بن کې 2001 کال کې مهم نقش درلود، هغلته ښې فیصلې ونه شوې. د سولې پروسه د وروستیو کالونو کې د تر مشرۍ لاندې د امریکا د سولې پروسه په مخ یوړل شوه، هغه بې نتیجې پای ته ورسېده. او زه نور دیدنه نور شناخت نه لرم، دغه دوې نمونې وې دا ډېرې کامیابې نه دي. ډېره زیاته مننه کوم خرم صاحب چې وخت مو راکړ کور مو ودان. له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه. تر دې دمه مو زموږ ملتیا وکړه. تر بیا ښه وخت.